د زیلا باجول ټول خويندورونو مشران او کشران ته پیغام کو چریتا سو خپل وټ قیمتي کول غواړي او باجول د ترقی په لار مخکي بوتل غواړي. نو د پاکستان پیپلز پارټي سابقه امینه سید اخونزاده چټان ته خپل قیمتي وټ ورکړي او کامیاب کړي. همستا سو دغه کامیابیدل با د باجول د اولس یو توانا आवाज جوړ شي او د باجول مسائل با ختم شي. سید اخونزاده چټان د خپل امینه په دور کې نسوک سیکرټری ساتلی او نه سبل عہدیدار، بلکې همیشه به یې په خپله د خپل غریب اولس آواز اورېدو او مسائل به یې حل کول. سید اخونزاده چټان په خپل دور کې برها خلقو ته نوکری ورکړي چې ورسره د غریبو خلقو د کور چولی بلی شوي. هم ستاسو سره صرف دغه یو اپشن د سابقه امینه سید اخونزاده چټان په صورت کې پاتې دی. پاکستان پیپلز پارټۍ د شهید بینظیر بټو انکم سپورټ پروګرام په صورت کې هرې کونډې او غریبي زنانه ته پیسې ورکولې چې مقصد نور چاته لاس نه نیولو. تاسو ټولو ته دغه درخواست دی چې خپل قیمتي وټ په سوچ سمج سره استعمال کړئ او باجول د ترقۍ په لار بوزئ. کل بھی بھٹو زندہ تھا آج بھی بھٹو زندہ ہے کل بھی بھٹو زندہ ہے کل بھی بھٹو زندہ تھا آج بھی بھٹو زندہ ہے کل بھی بھٹو زندہ ہے کل بھی بھٹو